السلام علیکم ګران کتونکو، عبدالله شرین یو پر بیا صاحب سره تاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. دا جمعه تاسو ګټئ شئ مسجد امام بخاری، الحمدلله د سر طرف سے دلې خلک کار پکې پاتې ده، او دا سه به تاسو دلې چې د هرې په مقام باندې ده. دا جمپړه کوم ته جوړه کړې ده، خه پورا عمر شوی ده، زوی به ده، او دا د ارمان و الله پاک ولا ارمان خدای پورا کو. خلک ډېر کار پکې پاتې ده، او څه کار پکې پاتې ده ایسه سره به خبرې اترې کوم چې هغه په دې آواز رسوي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما خو ګورونو صبرشاہ کے دا جماعت مونگا په جوړولو باندې شروع کرے دا، نور ستاسو مدد او آگے باندھے نور کار شوئے دے غولے پاتے دے دا برا د چت د اوبو پیپونا په غولی کې دننه راوستل غواړي د چارادام نالی ته، او په غولي باندې سیمټ کول غواړي. مونږ پې باجړي کړې ده، او پلیسټر نه دی شوی، او بهر په دروازه باندې یو منډو پاتې دی، منډو ګیر دی لکه داسې لډولس ټوټه به وي چې دا اوبه دننه نه دی پیدا ځای ته نه ځي. خدایا خوشحاله کا، او خدایا دا هر آفت مصیبت نه پامان کا، او دا صدقه جاریه یا خدای قبول.